بسم الله الرحمن الرحیم. د ایڈوانس ایکسل کورس سره زم یاسر علي او نن به وایو لیکچر نمبر 3. نن به وایو اپسیټ فارمولا. اپسیټ فارمولا څنګه کار کوي او دا موږ څه کې استعمالو. نو اپسیټ فارمولا انټروډکشن داسې دی چې دا موږ په بجټ کې یا موږ چې څومره حساب کتاب کوو نو په هغې کې موږ استعمالو اپسیټ فارمولا. خو اپسیټ فارمولا په خپله یوازې یعنی دا نشي کمپلیټ کېدی. د دې سره موږ په دې اپسیټ فارمولا کې دننه نورې فارمولې استعمالو. یعنی نن تش د هغې انټروډکشن کوو او سبا بل سمانه به انشاءالله دا فارمولا مخکې بوځو او په دې باندې به یو غټ پراجیکټ کوو. نو اول دا چې څومره کمپنیانې وي، شاپس دي، څومره ایجوکیشنل ادارې دي یا څومره انسټیټیوټس دي، په هر یو کې دا استعمالیږي. د استعمال ډېر زیات دی. نو ټولو نه اول بلته کې زه ولیکم ډیټ، دلته به زه ولیکم چې آیټم او کوانټیټي سولډ. دا آلریډي تاسو په دې پوهیږئ چې دې څه مطلب دی. دا به زه لږ داسې بولډ کړم. ٹھیک شو. ګورئ ډیټ هغه ډیټ د کم ډیټ چې مونږه لوک اپ راایستل غواړو، کم ډیټ چې مونږه غواړو چې دا مونږ سرچ کړو او د هغې ټوله ډیټه مونږ ته راشي، نو هغه ډیټ به زه ولیکم. لکه فار ایگزامپل زه لیکم چې 02 یعنی 2 اګست، زه به ولیکم AUG. AUG مین اګست. بیا بلته کې زه ولیکم چې 2023. څنګه راغی؟ 2 اګست 2023. دغه شان به دا څخه کتل ډرایو کړو، په خپله به دا راځي. باقي زه به دومره راواخلم، تاسو چې هر څومره خوښوي تاسو راغستی شئ. بیا ټیک ده، ما دا راواغست 2 اګست 2023. ښه، اوس دلته کې زه لیکم آیټم. نو فرض که تاسو به چې کوم آیټم وي، یعنی مطلب په کپیانو کې تاسو کوم پروډکټس وي، زه به دا چینج کوم دا نمونه. کله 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 زه وایم پروډکټ نیم، کله کله زه وایم آیټمز، کله کله زه وایم یعنی مختلف نمونه مونږ ورکوو. مطلب چې زمونږ هغه څیزونه دي چې کوم مونږ اغوستي یا کوم مونږ خرڅ کړي وي، هغه څیزونه زما مطلب دی. دلته کې به زه ولیکم آیټم. نو آیټم به تاسو هغه نیم ولیکئ. ټیک شو. یعنی مطلب فار ایگزامپل کیبورډ مې خرڅ کړلی، ماوس مې خرڅ کړلی، هر څه چې دي اغوستی مې دي هغه نمونه به ولیکو. چونکې دلته کې ما ولیکو آیټم 1 دغه شان به ځان زه ډریګ کړم، نو آیټم 2 آیټم 3 په خپله راشي داسې. ټیک ده. کوانټیټي سولډ هغه تعداد چې کوم زمونږ نه خرڅ شوی دی، خرڅ کړي دي، نو هغه به ولیکم. رینډملی به زه ورکړم. دا ډېر زیات شو. یا فار ایگزامپل داسې مې ورکو، دلته مې دا ورکو، دلته کې مې بس داسې دا مې ورکو. دلته کې اوس زمونږ د اپسیټ کار څه دی؟ اپسیټ. ګورئ د اپسیټ کار اصل کې زمونږ سره د لوک اپ ویلیو معلومول دی. یعنی فار ایگزامپل زه وایم چې زمونږ سره نو فارمولا به زه سټارټ کړم. دلته کې به راشم، زه به ولیکم او اصل کې موږ معلومول څه غواړو. نو تاسو فارمولې ته وګورئ، بیا په آخر کې پوه کوم چې دې څه مطلب دی. د ټولو نه اول دلته کې زه لیکم چې ایکول ټو اپسیټ بریکټ سټارټ. ګورئ چې کله موږ اپسیټ ولیکو نو زموږ سره 1 2 3 4 and 5 څیزونه زمونږ نه دی غواړي. 5 د ټولو نه اولنی زمونږ نه دی غواړي ریفرنس. ریفرنس څه شی دی؟ ریفرنس مین هغه ریفرنس چې د هغې په ذریعې باندې موږ دا ویلیو معلومول غواړو، یا رایټ ته یا لیفټ ته یا روز یا کالمز، هر څه چې وي، خو موږ نه دا ریفرنس غواړي. نو ریفرنس مین سلیکټ کوانټیټي سولډ. څنګه؟ سلیکټ کوانټیټي سولډ. تاسو مهرباني کوئ ځان سره پین او کاپي راخلئ، ځان سره نوټ کوئ. په آخر کې تاسو تیورټیکل فارمولې هم لیکم. تاسو په کپنۍ کې بل ځای کې تاسو ډایرکټ ویډیو نه ګورئ، بیا صرف هغه لیکلو ته ګورئ. ځان به یو کاپي پیدا کړئ، هغه کاپي هغه نوټس کې تاسو دا نوٹ کوئ. نو ډایرکټ تاسو هغه نوټس ته ګورئ خپل، او هغه تاسو ته یادېږي او تاسو ډایرکټ خپل کار کولی شئ. نو ویډیو کتو ته بیا ضرورت نه وي. دلته کې ما ریفرنس سلیکټ کو، ریفرنس مې سلیکټ کو، کوانټیټي سولډ دا مې سلیکټ کو. اوس خبره راغله دلته کې روز ته. روز دلته کې ځان پوه کړئ چې د رو نه به دې کې څه مطلب دی. ګورئ یو رو وي یو کالم وي، نو داسې دا رو ده او داسې دا زموږ سره کالم دی.
اوس زموږ سره تاسو که وګورئ زموږ سره دا 1 نمبر رو راځي، دا 2 نمبر راځي، دا 3 نمبر راځي، دا 4 نمبر راځي، دا 5 6 7 داسې زموږ سره راځي. اوس په دې ځای کې ماته راواخله څه شي زه 1 نمبر رو کې چې څه شی وي هغه رو مې څه ورکړه 1 مې ورکړه. تاسو پوه کوم چې دې څه مطلب دی. اوس به زه ورکوم کالم، د کم کالم خبره مونږ کوو. نو زه یم چې هم د دې کالم په دې کم کې چې ولاړ یو نو کم کالم کې ولاړ یو کوانټیټي سولډ دی که نه دا کالم. ګورئ ځان په دې پوه کوئ دا روز او کالمز دا زموږ سره رو ده ښایي دا 1 2 3 4 5 دا زموږ سره رو راځي، دا A B C D E دا کالم راځي. نو که تاسو وګورئ دا زموږ سره دا 1 زموږ سره رو ده نو رو زموږ سره راغی دلته کې 3 نمبر کوانټیټي سولډ کارې ته دا زموږ سره راغله دا راغی سولډ کوانټیټي سولډ یعنی ریفرنس یعنی مونږ رو دا ورکو. اوس د دې رو نه مونږ دلته کې 1 نمبر ورکو نو د دې نه واخله د دې رو نه لاندې نمبر رو دا 3 دی که نه دې لاندې رو 4 راځي که نه زه به دا سلیکټ کړم په دې ځای کې زه دا سلیکټ کوم نه دې په ځای ما څه ورکو 1 ورکو نه په 1 نمبر دی نه په 2 ده په 3 ده په 4 ده په 5 داسې ما څه ورکو 1 مې ورکو. اوس بیا کالم ته خبر راځي په کالم کې ما ورکو 0 0 مین چې هم کالم داسې لکه لیفټ یا رائټ سایډ ته وځي داسې رائټ سایډ ته چې ځي نو په پلس کې به ورکو چې کله ماینس ته په کالم کې موږ ځو سوري لیفټ سایډ ته ځو نو ماینس بیا ورکو. فلحال زه یم چې همدغه خپل کالم یعنی په دې کالم کې زه ویلي معلوموم په دې کالم کې به کم کې چې دا کوانټیټي سولډ دی په دې کې دا زه معلومول غواړم نو بیا مې څه ورکو 0. دې نه علاوه بیا موږ ته وایي چې تاسو هایټ ورکړئ او ویټ ورکړئ. هایټ او ویټ مطلب دا هایټ که تاسو وګورئ دلته کې زه ورکوم 1 بیا دې زه ورکوم ویټ ور زه ورکوم هم 1 ګورئ ریکارډ مې کلوز کو دا مینیمم هایټ او ویټ په زه خامخا مینیمم زموږ سره 1 دی را به زه خامخا ورکوم. د دې خبرې مطلب دا شو د هایټ او ویټ تاسو به وروسته انشاءالله په ډیټیل سره دا ووایئ چې زموږ سره که چېرته کې مونږه مخکې ځو مخکې مې را روانه ویلیو ګورو د هغې نه وروستو یو کرایټیریا د هغې نه وروستو ویلیو ګورو نو څه به ورکو دې ځای کې دلته به ورکو هایټ. ویټ مطلب دا که مونږ شاته وروستنی ویلیو ګورو مونږ به ورکو دلته کې ویټ خو خیر نن د دې استعمال نشته دی تاسو به انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې په نیکسټ لیکچر کې د هغې استعمال ووایئ چې څه کړه دا انټر کم ماته راغی 53 څه مطلب ولې 53 ماته راغی دلته ما ورکړی 1 که نه نو دې نه ځکه دلته کې موږ ته څه راغی 53 راغی دا به سنټر ته کم داسې تاسو ته لږ ښه ښکاري ټیک شو. دا اصل کې موږ دا 1 ورکړلی دا 1 نو دې نه 53 راغی که زه ورکړم چې 2 نو 43 راغی مطلب دا چې 0 زموږ سره کوانټیټي سولډ راغی د هغې نه په 1 نمبر د دې نه په 1 نمبر رو کې زموږ سره راځي 53 په 2 نمبر رو کې زموږ سره راځي 43 په 3 نمبر رو کې به راځي 34 او دغه شان به دا ښکته ځي. فرض که زه راخلم 4 نمبر رو دلته زه راځم دا انټر کوم نو 4 نمبر رو کې زموږ صحیح ده 87 ګورئ په 1 نمبر کې زموږ څه دا راغی 2 دا شو 3 دا شو 4 دا شو که نه بیا 5 ورپسې دا شو پوهېږئ داسې نو زموږ څه دا راغی. تاسو به وایئ چې دې 87 څه مطلب دا خو موږ داسې هم کولی شو چې ایکول ټو سلیکټ چې هر یو سلیکټ کو فرض که ما دا سلیکټ کو انټر که هم 87 ځکه نم راغی ولې موږ دومره خواري وکړه په دې باندې موږ د ټول کال د ټولې میاشتې ډیټا معلومو بجټ راوباسو د هغه ټول حساب کتاب راوباسو څومره سیل وشو څومره پرچیزنګ وشو یا څومره پراډکټس زموږ د کمپنۍ نه هغه مطلب ایکسپایر شو څومره زموږ سره کوانټیټي کې څومره زموږ سره امپلایز دی امپلایز څومره سیلري اخلي د هغې ټول حساب کتاب به موږ کوو په دې اپسیټ فارموله باندې. نن صرف تاسو دومره زده کوئ چې اپسیټ فارموله زموږ سره ډایرکټ هغه ویلیو راخلي کوم چې زموږ سره په هغه سیس کې موجود وي. سبا به انشاءالله په دې باندې نیکسټ کار کوو په دې باندې به انشاءالله مخکې کار کوو تاسو پوهېږئ چې دې څه مطلب دی نورې نوې فارمولې په دې کې موږ استعمالو په دې باندې موږ یو روغ پروجیکټ کوو تاسو به پوه شئ انشاءالله چې د دې کار څه دی. نو که چاته هم څه ایشو وي بالکل اوپن دی کمنټ سیکشن کې هم ویلی شئ واتساپ میسنجر باندې هم میسج کولی شئ. که ویډیو مې خوښه شوې نو پلیز لایک کړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ نن پورې همدومره کافي دی.